نوا هغه خبر هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه و هغه مې نه و خو مینې ته لیواله نه و هغه مې نه و خو مینې ته لیواله نه و زبردست یا به په ما پسې خفه او یا به بل څه چلو خو چې ډولۍ ته ورختله نه خوشحاله نه وه ګیډۍ وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم زما واسف نصیب کې کلیواله نه وه هغه هوښیار وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه چتلا هغه زما په رنګ بدحاله نه وه ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چال اخلي ته په مخ بیا په هر شعر جاڼې کنه یار ګلاب ګلاب ځواني درله د کومې راوړم په خپلو لاسو خو به سترګې درله تورې کړم هغه د سترګو روشنايي درله د کومې راوړم د رنګا رنګ لوپټو کور با درله ډاکړم خو هغه د پیغلو تندرستي درله د کومې راوړم جمر پی ځوانو مې خکې بدرله هم راوړم فکر بے مڑا کدھر نہ